میګه چې کوم دې موږ ته خواجه سره چې کوم دې موږ موبایل غشت رپورټ وکړو چې داسې سو غونډګان غونډ کې کسان دي او په سپینه براډو گاډی دی 1005 نمبر دی او په دې کې راغلی دی او دا خواجه سره سره چې کوم دې زیاتې کو هغه په زور د اصلې په نوک باندې اوچتول او بد پیلې لپاره بوتل ده چونکی دغه ټیم کې ناکام شو نو هغه رپورٹ چې کوم دې موږ ایف آئی آر وکړو دې خلاف او ڈی پی او سره په نوټس کې مراسته هغه ایک دم چې کوم دې احکامات جاری کړو غونډه ضلعه کې ناکامندی وکړي مختلف روډونو باندې دا فرار شوی دا گاڑی چې کومونه دا بیا موږ دي دي کې روډ باندې ناکامندی ونه یا شهر ورک خدای وته ونه درې دا بیا موږ قابو کړو او دا کسانو پکې ونیول چې کوم وانټډ کسانو نور چې مزید کم کسان یې هغه لپاره د گرفتاری لپاره شو کوشش جاری دی اس تاسو دوی سره باندې په پولیس پارٹی په فارنګ نه نکړي البته دی غزا کې فایرنګ کړي دي او بروډ باندې د فایرنګ کړي دي د خلکو د وینا مطابق چې دی فایرنګ کړي دي او اسناد برامد شوی دا دغه شان چې کنده نو نور د جرایمو په پارم چې کوم نه قابو راوسته دي منشیات کروش چې کوم نه هغه گرفتار شوی دي دغه د قبضې نه منشیات برامد کړي دي او مزید هم چې کوم نه داسې سم قسم جرایمي هغه موږ بر وخت تدارک او گرفتار او برامدګي پکې کوو دلته زمنګ مرګري او داغي پروګرام فنکشن وادو جی منگا رالو لو پروگرام دا پروگرام دا سگینٹن مو کو دا کسان چ کمرہ ل دا دو پک دی دا کڑی دی نور لان نی نیو شی جی پواد نو می دی دا مشر دی من تر امه ته شجو اصلی رو وستلی منگا چ کم کسان نو سو اگی من سرو پلار من ورتی پدیلار من سر لرش په خپل هاوس کو پورم بو زیا منگا خواجو سنگ دا نی مگه شل منٹ مزل مو کو جی دی دا گاڑو نا کو شو ټوپه کی تمان چیرا باندې رو وستے اور او دز یو کړلې اپ موږ دز یو شو مخامخ گاډي والو پسې شو د دینه پس به زمنګ ایسو چو سیف تا حالت نه اتلا شو به اور پسې ایسو چو سیف د ادوکسان تر اوست جی ایسو چو سیف تر هغه ډیر ډیر مهرباني زمنګ د دې تنګي ایسو چو سیف تا